دا ظلم چې دا 200 بورې واله بل ځل ان شاء الله 800 راځي 800 کې وصل کم دې کې کې خو شول متا کاوي کې شابس ډیر ښه کار دې کړی دې او دې غریبانو نه چې پوستکه او باسي او خپلې خوري کړ دغه موقع دې ګورم دغه موقع دې کچر دا کورونا ختم شو بیا بیا ته شپانی او دغه موقع دې ځان مور وکیل صاحب د گزارا د شي خبره ده کنه ما دا خبره کوله چې 200 بورې خو عزم کړ او راوړی دیم زما کور ته ګوره د سینې شي سبا خدا نه خواسته ستا د انډیوالانو د خولې نه ستا د خولې نه دا خبره ووځي او غټ مصیبت کې به ککړي نه نه دا څه خبره کوې زما د خولې نه به ولې خبره ووځي ته راځه کښېنه ګوره زه تا پوهېږم کنه ګوره ته کښېنه ملک صاحب خبره داسې ده چې زما د خولې نه خو بالکل خبره نه وځي ولې چې دا خبره زما او ستا شریکه ده کنه په دې چې دا اوړه چې تا سره پراته وي دا ظلم چې دا 200 بورې ووهلې بل ځل ان شاء الله 800 راځي 800 کې وصل کم ځای کې کېښو دا مې ستا بلام ته نه خلاصه ده چې کوم ټیم کې موټر راغې او ودرېد ما دستي هلکانو ته امر وکړو همتا کاوی کې کېدی شول متا کاوی کې بس شابس ډېر ښه کار دې کړی دی ګوره اوړه قیمت کېږي اخ وی ساته او چې کله قیمت شو او بس کرے خر دوی کو نیمستا او نیمزه بالکل می خوخه ده بالکل می خوخه ده او دا د نور مواد مراجی تو وکیل دی گزارې او زم ملک یم زما او استاد لاس کې کار دی ټول او زه تو غریب څه کو چې غریب تر ورغه ولا توزیع او کو دا او کو هغه او خپل خپلوان ته ورکو یو یو بورې اسی د خلکو په سترګو کې خاور شین دی غریب باندې چیکي غریب باندې سی غریب خده دا جوړه ده کنن سبا دا غریبانان مالدار شو په خله کې یو کار درته وکی نه کوي نه کوي دا خبر بالکل دا خبر دسی خدي چې زوري یو خبر از بوله کوم درته وکیل صاحب گزاره چې د وکیل گزاره او د ملک لارې یوې کنه پر هیڅ چا پروا مو ساته بالکل بالکل اوس دا نور کومه نور کومه کوم روان دي لخره هغه کې بم بلچه ورخه خکو شابسی چې جب ډکو کنه نو خوند کوي خوند او د دې غریبانو نه چې پوستکه او باسي او خپلې خوري کوي دغه موقع دې ګورم دغه موقع دې کچر دا کورونا ختم شو بیا بیا ته شپانی او دغه موقع دې ځان مور کا اے کیکی کورونا به ختمیږي یا نه او امر شه په خیر علي په خیر علي لشي لاسا نه وړې خبره دا ده کنه ما خو تاسو خبرې ټولې واورې دي بده خدای نه بختو نو الله له مسه جواب ورکوي دوسی دې کنه امیر صاحب ته خپکیږه ما مونږ چې دې کنه چې څه کوو هغه مونږ خپله خپویږو مونږ خپلو کې سره ګوره وکیل دې گزر دی دا پیژنې وکیل دې گزر او ما خو پیژنې کنه ملک یم ما خو پیژنې کنه ولې نه دا کور ټول اڅار چا په صحنه ده دا مې د پولیس نیولې او تاسو چې کوم هغه 200 بورې په ګودام کې پټې کړې وي 215 مې د نوي وي دا د د د تا تا د چا وې 215 مطلب 15 وستا سو د کور مې وړې په دا نه دا وای هغه زما د کور دې وړې ولې دا چا په موږ خلکو ته توزیع کوو کنه ته توزیع پاتې دا توزیع هغه 200 بورې کې 200 تاسو پټې کړې نه وي او به ملان دی ګودام تر سوې نه خبره خو دې صحیح ده خو موږ توزیع پاتې دلا اوس توزیع پاتې ده کسنګ وکیل سره ګزاره توزیع موږ کوو تاسو له چا دغه ولې موږ وي د سې چل بارانونو ورځي دي کنه موږ باران پونه شي ځکه موږ په دې زمینی کې کې خو دې توزیع پاتې ده خپل کوم توزیع پاتې او هغه دا خبره اته اته دې خپل کې پاتې وای دغه دې هغه اوس دې خو چې دغه کړه هغه خپل خوړی دی هغه زمون خورا کې دی ته پنځه بورې زمون خپل کور شخصي په پیسو مې اغشتي دي نه ولا زما په کور خوا کې دې غریبانه پراتې دي هغه هغه له ورکوم ده تاسو به نورې والی پیسې دا کړه کستي او بل خبر ده دا هغه بورې به تاسو ته بیا هغه وخت کې وایم چې کله د محبت نه خوشې شوې ده څه وایې ولې تاسو دغه دغه مېل مستیا تر راغلې د څه چل ده کنه ما بس ته موړه کنه ګور چې ته وایې کنه امیر صاحب مونږه زرا مو ده یو د څه چل ده کنه دغه 200 بورې باندې نه وړې کنه یو سل بورې بم تا ته درکړې 50 بم او دا غشتې خبره جوړه وي دا غمیرانو کې نیمه اغه میرانو کې ځنې مچې زب رښتیا خبرم او به دا د غریب مال په خپل خېټه کې واکم نیسم راغلې ما زه زی درولې ما خو شي من مستیا ته نه ورم پګه اوګه هدي ته اسره ملکی گزر دې د وکیل دې گزر دې کې چې دې ملک مړه تسیزا دا غسی هغه لکه دا ونی سي هدا دې دا
غریب تابا دی دا غریب حق وګوره دو سوه بوری دا خدای دا باره دا دی وکیل دی گزر دی که چه او ملک گوٹی دا والی دی نو غریب غریب بسکه غریب مرگو لپا کار دیرم چه دسی وکیلانی زمانگم دسی ملکان زمانگی ویوا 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 ویوا